بسم الله الرحمن الرحیم جی ګران اوریدونکو کتونکو زیم ساس اورور ساس مرګری افتاب خان د ملکن ټی وی نه قدرمن دور اغلی ماس خاکوټ تاس خاکوټ کې سرسید پبلک سکول تا په سرسید پبلک سکول کې چې کومه اکیډمی دا نور اغلی ماس سکالر انګلیش ان کوچینګ اکیډمی تا داغي دا کم ټیچینګ چې کوم دی ټیچر سره بساس ملاقات کوم او داغي د سټوډنټان سره بساس ملاقات کوم قدرمن دو موجود یم د هغه شخصیت سره چې کم اعظم ټیچر هم پاتې شوی دی اوس ما ته ډینټ کم پرم نه دی خو آی تھنک چې 2012 جی جی بالکل سر جی د ټول نمخ کې خو درته په پروگرام کې هر کله وامه السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر مننه سر جی دا راته وایې کنه نن سبا په دې وخت کې چې کم دی خلک انجینیرینګ سیټ ته زی زیات کر خلک میډیکل فیلډ ته زی تاسو دې فیلډ ته څنګه رالی ټیچینګ فیلډ تم څنګه رالی نو ټیچینګ فیلډ سره خو زما ځانی ډیر زیات شوق لکه زما غوښتل چې زه لکه ټیچر جوړ شم او د ملک چې کم دی خپل ملک خدمت وکم او د کلاس کې د کم چې د انګلیش لینګویج سټوډنټان دي نو هغه سره به خبرې کوو په پښتو کې هم او په انګلیش کې هم السلام علیکم وعلیکم السلام سره تو وایي چې نامه دې څه ده زما نوم محمد عنایت دی او زه را فور ساکونډ اعظم پلان مې دوست محمد خان دی دا راته وایي د اکیډمۍ ته کوم وخت نه راځي زه تقریبا د 5 منس نازم دلته کې ماشاءالله تاسو به بیا ډیر څه زده کړئ سدل په انګلیش کې درځي چې ما سره وای او جی سو تو وای واټس انټروډوس یور سیلف ان انګلیش مای نیم از محمد عنایت مای فادر نیم از دوست محمد خان آی کم فرام اولد ساکوټ آی ډیڈ ان 11 کلاس اینڈ مای کالج نیم از جی ڈی سی اف بدرگا اوکے وای ڈو یو لائک انګلیش لینگویج بیکاز اف دیٹ English as an international language and nowadays our subjects of science they are all up in English so that's why I learn English okay what do you want to be in future plan I want to be a major of army okay thank you درمن دو موجود یم ادب سټوډنټ سره داغه سره په انګلیش کې خبرې کوي چې هغه چې کوم دی په اکیډمۍ کې سوم رسیز د کړی دی السلام علیکم وعلیکم السلام اورې نامه دې سره الهام ها او درته وي تعلق ته کوم ځګی سره ساتي نو شروان کالنی سره ها او دې اکیډمۍ ته چرآزي دې کې سم احساسې سجز د کړی دی کنه او جی او ډیر سم از د کړی دی ها او مخکې دې اراده سره چاته به لینګویج کې کنه نو بس ارادم دغه چې فیوچر کې به اخر انجینیرنګ جوړي او دا ردوه چې انګلیش کې تاسو کوشن کوم درځي بدله او جی اولینه اوکې انټروډوس یور سیلف ان انګلیش مای نیم از الهام خان مای فادر نیم از فضل حنان اینڈ آی کم فرام نوشروان کلنی اینڈ آی لرن ان دس پلیس انګلیش اینڈ وای ڈو یو لائک انګلیش لینگویج بیکاز اٹ از انٹرنیشنل لینگویج اینڈ ایوری ون وانٹس ٹو learn that English okay and what's your future plan what do you want to be I want to be an engineer okay thank you god will bless you assalamu alaikum wa alaikum assalam brothers taluq ta kam zis saati ali pakri sir taluq khatam aw sabak pasum kiwe pa 8 ki ha aw the language academy ta charazi sam khusus se sadi zakra kana aw dear arsmi zakra aw sajim le khul khule padai kai محنت سره کوي او جی او دغه د درته وای چې سې انګلیش کې د څه کوشن کوم څه درځي کنه او ولې بنره اوکې انټروډوس یور سیلف ان انګلیش مای نیم از اویس خان آی ریډ ان کلاس آی ریډ ان کلاس 8 آی کم فرام علی فکر زاکوټ اینڈ مای سکول نیم از علامه محمد اقبال اوکې اینڈ واټ ډو یو وانټ ټو بی آی وانټ ټو بیکم ا ډاکټر لایک مای فادر اوکې ګاډ ویل بلس یو ثانک یو اور ری تعلق ته کوم څه ساتیو نام لري سره نوم می بلال خان دی او تعلق د هر کډر سره سره او سومره مدیر شو چې لینګویج کې سلور من اوکې انګلیش کې تاسو ته پوښتنه کوم درځي با ولنه اوکې وای ډیډ یو جوائن دیس اکیډمی جوائن دیس اکیډمی بیکاز مای ټیچر از ویری هارد ورکینګ واټس امپورټنس اف انګلیش That's a very good question you asked me. You know, English is a very important language and it is known that English is an international language as it is spoken and understood in all over the countries. And you see, most of the books are in English, so if we understand English, so we can understand them. So it is very, very essential and important for each and every person to learn English because it is, we can say that it is the key to success. If we know English, we can see, you know, many things, we can understand many things. So that's why, you know, it is a very important language. Okay, sir, thank you. God will bless you. Okay, thank you, sir. Thank you so much. Scholar English language in tuition and coaching academy. Dao da gud teacherano sara da gud studentano sara master su da malakan tv pe shamane mulaqat ko na khpal cameraman bilal khan sara sasuna ijazat gwaalam charta chhom ya hada wa baju se palwel lam sparam allah paman